حنفی وایي د فساد جرأت څوک نه کوي. د طالبانو د رئیس الوزرا مرستیال عبدالسلام حنفي ویلي د دوی په اداره کې هیڅوک د فساد جرأت نه لري او که چا رشوت اخیستی وي یا سخته سزا ورکړل شوې یا تر جدي څېړنو لاندې دی. بل خوا د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی بیا له نړۍ سره خپلو روابطو ته په اشارې څرګنده کړې چې تېر حکومت نړۍ سره ډېر خراب روابط درلودل، خو دوی د سیمې له هېوادونو سره بېسارې اړیکې لري. بل خوا متقی وایي ځینې مغرضې کړۍ غواړي افغانستان په انزوا کې وساتي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی ملت ته د حساب ورکولو پروګرام کې د رسنیو او دولتي ادارو سنغونډې ته د خبرو پر مهال وویل چې مغرضې کړۍ او استخبارات په دې لګیا دي چې افغانستان نړۍ ته د تروریزم مرکز ورمعرفي کړي. هغه زیاته کړه ځینې مغرضې کړۍ شته چې غواړي افغانستان په انزوا کې وساتي. متقي وویل نړۍ ته یې ویلي چې د افغانستان بې ثباتي د هیچ چا په ګټه نه ده. ده وویل افغانستان کې امن راغلی او ټولو ته د مثبتو اړیکو پیغام ورکړل شوی دی. قدرمنو کتونکو، تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.